أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا من رحم ربي إن ربي غفور رحيم. صدق الله العلي العظيم. دا آيات كريمة دا سورة يوسف درو پنزو سم آيات تي او دا جار لسمي سفاري لمرني آيات تي. الله عز وجل دا حضرت يوسف عليه السلام واقعا بيانوي. حضرت يوسف عليه السلام په محبس کې د باچا استازي ورته راغلی، ورته وی ویل چې باچا هغه ستا تعبیر ډیر خوښ سو کوم چې تا د باچا د خوب تعبیر کړی و، نو اوس باچا وایي چې ته راووزه راسه. یوسف علیه السلام ورته وویل چې زه خو د محبس څخه نه وزم، شرط مې دا دی چې باچا ته ووایه چې هغه ښځې چې زلیخا چاکوګان او چړې په لاس ورکړې وې او د میوو پر ځای باندې خپل لاسونه پرې کړل، ته د هغو ښځو څخه پوښتنه وکړه چې حقیقت حال څه و، څه پېښه وه. مقصد یې دا و چې زلیخا پر د الزام لګولی و او دی بندي کړی و. عزیز د مصر هم دا خوښه کړې وه چې دی بندي سي. الزام د زنا یې پر یوسف علیه السلام لګولی و، که څه هم حقیقت دا و چې زلیخا هم اقرار کړی و چې یوسف علیه السلام د بد اراده ماته نه ده درلودلې، ما غوښتنه ده ده کړې ده. او عزیز د مصر ته هم حقیقت حال معلوم و، ځکه هغه ماشوم شهیدي ادا کړې وه چې یوسف علیه السلام دا د بدو اراده نه لري، زلیخا دا د بدو اراده لري. او ښځو ته هم حقیقت حال معلوم و، ځکه د ښځو مخ ته زلیخا شهیدي ادا کړل. نو یوسف علیه السلام غوښتل چې دا الزام چې پر ما لګول سوی دی دا ښکاره سي. تفصیل یې په تېر درس کې سوی دی. بیا باچا هغه ښځې راوغوښتلې، هغو ښځو هم اقرار وکړي چې موږ په یوسف علیه السلام کې هیڅ ډول بدي نه ده لیدلې. او بیا زلیخا راغله، هغې هم اقرار وکړي او ویې ویل چې نن ورځ حق ښکاره سو، اوس حق ښکاره سو. حقیقت دا دی چې یوسف علیه السلام پاک انسان دی او ده هیڅ ډول د بدو اراده نه ده درلودلې. حقیقت دا و چې ما د ده څخه د ناروا غوښتنه کړې وه. باچا چې دا حال معلوم کی، نو یوسف علیه السلام چې د خوب تعبیر کړی و د باچا ډیر خوښ سوی و. او دا برائت چې د یوسف علیه السلام ولیدی، نور ای هم عاقیده ورته صحیح سوه چې دا یو پاک انسان دی، ښه مدبر هم دی، ښه تعبیر د خوب هم کولی سي او پاک انسان هم دی. نو بیا یې قاصد ته وویل چې اوس ولاړ سه، یوسف علیه السلام شاهي دربار ته راوله او دی راولئ چې زه یې خپل خاص مشیر جوړ کړم او خپل خاص مشاور یې جوړ کړم، د ده څخه خاصې خاصې مشورې واخلم، ما ته راولی او د ده برائت ما ځان ته حاصل کی. هغه قاصد رالی محبس ته، یوسف علیه السلام ته پاکی قیمت بها جامع راوړې او یوسف علیه السلام ته وویل چې د محبس جامع لري که او دا جامع واغونده. ستا هغه دوسیه هغه باچا وڅېړل. ښځو او زلیخا دواړو اقرار وکړي چې یوسف علیه السلام د هر ډول ګناه څخه پاک دی. دا یوازې پر د الزام زموږ د طرفه لګېدلی دی او دی په ناحقه په مظلومیت په مابس کې پاته سوی دی. یوسف علیه السلام پاکې جامې واغوستلې او باچا ته یې داسې دعا وکړل چې یا الله، ستا د ذات په حرمت باندې د باچا خیر ما ته ورسوي، او یا الله، ستا د ذات او صفاتو په حرمت باندې هغه کسان چې د باچا په دربار کې دي د هغو خیر ما ته ورسوي. یا الله، ستا د ذات او صفاتو په حرمت د باچا او نورو د شر ما وساتي. دا دعا یې وکړل او بیا یې بندیانو ته دعا وکړل. داسې وویل، یا الله،
د واکمنو خلقو زړونه پر دې بندیانو باندې نرم کې. یا الله ته دی د محبسونو څخه راوباسه، یا الله دی ته ازادي ور وبخشه. وی دعاوې دننه په محبس کې وکړي. بیا چې کله د باندې راووتی د محبس پر دروازه باندې دا ولیکل چې محبس زندان دا قبر د ژوندو دی، او دا زندان و محبس سره د دې چې د ژوندیو انسانانو لپاره قبر دی، دا د خوشحالۍ ځای د دشمنانو دی، او د ابتلا او د ازمایش ځای د دوستانو دی. یعنی دوستان الله جل جلاله چې کله دلته راولي ابتلا او ازمایش باندې کی، او کم کسان چې محبس ته ولویږي دشمنان ور باندې خوشحاله کیږي. بیا د قاصد سره را روان شو، شاهي دربار ته رالی. کله چې دربار ته را ننواتی بیا یې دعا وکړه چې یا الله د دې باچا خیر ماته ورسه، او خیر د نورو ای ماته ورسه، د شر څخه د ده او د شر څخه د نورو ما وساتي. کله چې د باچا سره مخ شو یوسف علیه السلام سره د دې چې باچا ته یې هغه تعبیر ډیر ښه خوند ورکړی و، سره د دې چې هغه د ده برعت باچا ته ثابت شوی و چې یوسف علیه السلام بری دی، د ده شایست او د ده ښه اخلاق چې ولیدل د باچا نور هم عاقیده ورته سمه شول، نور محبت یې ورسره زیات شو. بیا چې کله مخامخ کښېنوئ باچا ورته وویل چې ښه، زه اوس غواړم چې هغه د خوب تعبیر خپله ستا څخه واورم. تر اوسه خو هغه د خوب تعبیر ماته هغه قاصد ویلی دی. اوس دلته د یوسف علیه السلام معجزه او د تعجب خبره دا ښکاره کیږي، د چې کوم خوب لیدلی دی، یعنی باچا چې کوم خوب لیدلی دی هغه نقطه په نقطه د یوسف علیه السلام ورته بیانوي. باچا چې کوم خوب لیدلی دی تفصیلي باچا و بل چا ته نه دی بیان کړی، اوس یوسف علیه السلام ورته بیانوي چې تا په خوب کې دا ولیدل او دا دې ولیدل، دا دې ولیدل، جزیه جزیه ورته بیانوي. هغه په دې ډول باندې یوسف علیه السلام ورته وایي باچا، باچا صاحب تا په خوب کې ولیدل چې د دریاب د څنډې څخه اووه دانې غواوې راووتلې، او هغه غواوې ډېرې چاغې چاغې وې او مړې وې. د ډېر مړوالي د وجې څخه دا اړخونه او تشې پړسېدلي وه، او غلانځې یې ډکې وې د شیدو څخه، او ډېرې پاکې چاغې ښایستې غواوې وې. تا چې کله دې غواو ته کتل حیران ورته پاتې وې چې تا څنګه ښایسته چاغې غواوې دي، او د ټولو غلانځې ډکې دي، او شیدې پکښې ډېرې دي، او په نس ښې مړې دي، حتی تشې او اړخونه یې راپړسېدلي دي. ته په دغه فکر کې وې چې د شنو خټو څخه د دې دریاب اووه دانې عجیب ډنګر ډنګر غوایان راووتل، ډنګرې غواوې راووتلې چې غوښې یې نه درلودې، وچ کلک اډونه وه، او دا پوست یې په هډوکو پورې مښتې وو، وږې وې، دا تشې یې ورننوتلې وه، او غلانځې یې وچ کلکې وې، او داسې ډنګرې وې چې غاښونه یې تک سپین معلومېدل، د مخ غاښونه څکه چې د ځانې غاښونه یې لا معلومېدل. دا غواوې راووتلې، او د دې غواوو کې عجیبه خبره لا دا وه چې د دې غواوو منګولې دا د غوایانو په شان نه وې، بلکې د چرمشانو په شان داسې تېرې منګولې وې. دا عجیبه غواوې چې راووتلې ته حق پق ورته حیران شو چې دا څومره وچې ډنګرې غواوې دي، اډ او پوست یې څومره وږې دي، او غلانځې یې څومره وچې دي. وګوره د مخ غاښونه څکه د ژامې غاښونه یې لا معلومېږي، او عجیبه منګولې دي، داسې منګولې دي لکه د چرمشانو درندګانو د چې حیوانان په څېرې. ته په دې فکر کې وې، حیران ورته پاتې وې، ناببره دغه اووه ډنګرو غواوو پر هغه چاو غواوو باندې حمله وکړل، هغه غواوې یې وخوړلې، داسې یې وخوړلې چې غوښې یې ټولې ورخلاصې کړلې، حتی هغه اډونه د اډو په منځ کې چې کوم هغه کرپندوکې فلی دي هغه یې لا وکرپولې او ټولې یې وخوړلې. تا چې دا عجیبه صحنه ولیدل بیا دې وکتل، یوه مځکه ده، په دې مځکه کې اوبه ولاړې دي، وږې راشنې دي، وچ دي، ښه چاغ چاغ وږې دي، ډک ډک ښې ښې دانې پکښې دي. په دغه مځکه کې دې ناببره پر نورو وږو باندې سترګې ولګېدلې چې هغه تک شنې دي، ډنګر وچ کلک خوار. ته په دې فکر کې وې چې دا یوه مځکه ده، یو اوبه دي، دا وږې داسې چاغ چاغ دي، او هغه نور وږې داسې ډنګر وچ کلک ناببره.
دا وچ وجه پردیشنو وجو را و پیچل سول پاک سفا وسوزل سول دا صحنه دی ولی دل نو با دی صحنه کی راویش سوی باچا چه دی یوسف علیه السلام دا خلی سخ دا خپل خوب واوری دی حق پاک حیران سول دا دا تعجب خبره دا عجب خبره خدا دا چی ما دا خوب در اوسو پر دمری پا تفصیل سر ایچ چا تا ندی بیان کردی او تا ما تا بیان کی خوب لدل ما دی ذره پا ذره جزیا پا جزیا طول ارخون اعتار تا بیان کرد نور یوسف علیه السلام تا حیران پاتش نو پوستو چی یوسف علیه السلام کرامت والا انسان دی عجیب علم والا انسان دی نو بیای وقتو ویل چی یوسف تا اوس ما تا تعبیر د دې خوب وشه او تدبیر د دې خوب راته وشه چې څنګه تدبیر وسی او تعبیر به څنګه وي. یوسف علیه السلام د خوب تعبیر ورته بیان کړي لکه مخکې چې بیان کړي وو چې دا اوه آباد کلونه دي، په دې کې به ډېر ښه ښه بارانونه وي او ښه حاصل به کېږي، ښه دانې غله به کېږي، خو د دې وروسته به بیا اوه وچ کلونه راځي او هغه اوه وچ کلونه به داسې وي چې هیڅ به پکښې نه کېږي. په دغه اوو کلو کې چې کم حاصل جمع سوی دی هغه به دغه په اوو وچو کلو کې خوړل کېږي. د دې وروسته به بیا یو کال اتم راځي، آباد کال به وي. دغه اوه آباد کلونه چې راله، باچا صاحب تدبیر دا دی چې ته به و خپل رعیت ته اعلان کوې چې په دې اوو کلو کې ښه ډېر غله دانه وکړي او خپله چې ستا د حکومت څومره توانایي ده د هغه توان مطابق به بیا هم ته غنم وکړې ډېر. کله چې غنم وسوه نو کم کورونه او خلک چې غنم کري یا د خوراک غلې دانې کري دومره قدر به کورو ته وړي چې د دوی بسېږي، پنځمه کوټه به وړي، څلور کوټې به ته ځینې اخلې او بیا به یې په دولتي ګودامونو کې ذخیره کوې. یو کار به دا ورسره کوې چې دغه غنم جوار دا به دا خپلو ټانټو او خپلو وږو څخه نه باسه، ځکه که چیرې ووځي بیا خزنده او کوچني کوچني حیوانان پیدا کوي، سږي پیدا کوي، خرابیږي. او که په دا خپلو وږو او ټانټو کې وي بیا دغه جواري و غنم و اوربشې دا نه خرابیږي. ته به دا غنم او دا نورې د خوراک غلې دانې جمع کوې جمع کوې، په دې اوو کلونو کې به ډېر غله دانه جمع کوې. د دې اوو کلونو څخه وروسته به وچکالي شروع سي، د خلکو او نورو ښارونو سره چې کومې ذخیرې وي هغه به خلاصې سي، په لکونو لکونو انسانان په زورونو انسانان به ستا لورې ته راشي. بیا به ته د مناسب قیامت له مخې او په مناسبه اندازه باندې د دنیا خلکو ته دغه غلې دانې به ورکوې. باچا چې د ده خبرې واورېدلې، د ده پوهه و حکمت و علم، د پیغمبر خبرې دي، څنګه به اثر نه لري، څنګه به معلومات پکښې نغښتی نه وي. د باچا نوره هم عقیده ورته زیاته سوله، عقیده یې ورته سمه سول یوسف علیه السلام ته. یوسف علیه السلام ته یې وویل چې دا خو تا ډېرې ښې خبرې وکړې او تعبیر دې هم ښه تعبیر بیان کړي او ښه تدبیر دې هم بیان کړي، نو د دې لپاره خو دا پکار دی چې دا کار به څوک کوي؟ دا خو یو ډېر لوی کار دی، د اوو کلو غله دانه سره جمع کول په شفاف ډول باندې او د ضایع کېدو مخه نیول، بیا په وچکلۍ کې د دنیا دنیا خلکو ته په مناسب اندازه ورکول، دا خو د تعجب خبره ده، څوک به دا کار وکړي؟ یوسف علیه السلام ورته وویل انی حفیظ علیم، دا کار ته زه حاضر یم، دا کار زه کوم، زه حافظ ساتونکی هم یم او علم لرونکی هم، پر دې کار باندې یم. ګورئ، د دې څخه دوې خبرې معلومیږي. یوه خبره دا معلومیږي چې په احادیثو ثابته ده چې دولتي وظیفه به څوک په خپله خوله باندې نه غواړي. عبدالرحمن بن سمره رضی الله عنه ته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي و ای عبدالرحمن، ته به هیڅکله یوه وظیفه دولتي دنده دا به په خوله باندې نه غواړې. که چیرې تا کوم مسؤلیت په خپله خوله باندې وغوښتې، د الله معاونت او نصرت به درسره نه وي. او که چیرې تا ته د یو اسلامي حکومت د خوا څخه کومه وظیفه در د غاړې سوه، په هغه وخت کې بیا قبوله کړه په پاک نیت باندې، چې جاه و جلال او مال به دې په نیت کې نه وي، د الله مرسته به درسره وي،
په دنیا کې به هم الله ستاسو څخه د دین او د اسلامي حکومت کار واخلي او د آخرت مسؤلیت به دې هم د پر غاړه پاته نسي. خیانت و جاه و جلال د دې سبا د استفاده به ونه کړي، د الله نصرت به در سره وي. یو بل صحابي رالی ویې ویل: یا رسول الله، دغه پلانۍ وظیفه ما ته راکړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم په جواب کې ورته وفرمایل چې موږ هغه چا ته وظیفه نه ورکوو چې هغه یې په خپله خوله باندې وغواړي، ځکه د الله نصرت بیا نه یې ورسره. نو یوسف علیه السلام چې دلته وظیفه په خپله خوله غوښتې ده: انی حفیظ علیم، زه ښه حفاظت هم کولی سم او په دې کار باندې ښه پویم، په صحیح ډول باندې په خپل ځای کې مصرفولی هم سم. نو د دې څخه دا معلومیږي که چیرې یو ځای اشد ضرورت و، یوه وظیفه وه، په هغه وظیفه کې د عامو خلکو حقوق تر پښو لاندې کېدل، بل سړی موجود نه و، بیا ورسه هغه وظیفه پر غاړه واخله، په خوله یې وغواړه. یوسف علیه السلام ته معلومات و چې دا یوه ډېره غټه موضوع ده، دا یو ډېر غټ کاروان او غټ طوفان را روان دی. اوه کلونه وچ راځي، لکونه لکونه انسانان دي، دا به د لوږې سره مخ کېږي، د هلاکت سره به مخ کېږي. دا دومره لوی طوفان د دې مخه نیول دا یو عجیب تدبیر غواړي. دا چې فکر وکړي داسې موجود کس یې ونه لیدی چې د دې لوی تاوان او د دې لوی طوفان د دې لوی کاروان په منظم ډول باندې تدبیر وکړي او هلاکت د خلکو را نسي، بې ځایه غنم و مال مصرف نسي او د خلکو ژوند وساتل سي. او نو دا چې دا سړی د ونه لیدی او دا کار یې په ځان پرا وبولی او بیرېدی چې خلک به هلاک شي، نو ځکه یې په خوله دا کار وغوښتی. که دغسې ځای پیښ سو بیا یې غوښتلی سي دا کار. داسې یې وظیفه وه، تا په ځان کې دا وړتیا درلوده چې بل څوک دا کار نسي کولی، بیا یې وغواړه خلک د هلاکت خلاص کړه، خو نیت به دې پاک وي، نیت به دې د جاه و د جلال او د مال نه وي. او بله خبره دا د دې څخه معلومیږي چې یو څوک د مال محافظ ټاکل کېږي، د خزانه امیر ټاکل کېږي، مالی ټاکل کېږي، په هغه کې به دا دوه صفته موجود وي: حافظ به وي، ښه ساتنه به د مال کولی شي، او امانتدار به وي، او همدا ډول د مال به په صحیح ډول مصرف کولی شي. په هر صورت یوسف علیه السلام چې دا خبره وکړل، باچا هم د یو روایت له مخې د یوسف علیه السلام پر لاس باندې مسلمان شوی دی او مسلمان تر دنیا تیر شوی دی، خو بیا هم پو انسان و. باچا صاحب یو کال وغوښتل چې یوسف علیه السلام په خپل کور کې وساتي، د دې دپاره چې دی ښه تجربه کړي، د ده اخلاق او عادات ښه ځان ته معلوم کړي، وروسته بیا وظیفه ورکړي. یو کال یوسف علیه السلام د باچا سره په دربار کې واوسېدی. نو د یوسف علیه السلام نبوي اخلاق دي، نبوي پوهه ده، نبوي تدبیر دی. کله به داسې عمل ځینې وسي چې هغه د باچا نه خوښه وي یا د خلکو نه خوښه وي، په دې کې به کله نقصان راسي؟ د یو روایت له مخې په دغه کال باندې د زلیخا خاوند، زلیخا په دا تفاسیرو کې د راعل په نوم یاد شوی ده، راعل زلیخا د دې خاوند هغه وفات شو. د یو روایت له مخې د یوسف علیه السلام نکاح د زلیخا سره وسوه. د زلیخا سره چې کله نکاح وسوه، یوسف علیه السلام یو وخت ورته وویل: ای زلیخې، آیا دا د شریعت په چوکاټ کې دا لاره شوه او که هغه ناروا لاره شوه؟ دی ورته وویل چې یا دا نیکه لاره خو ډېره شوه. او زلیخا په کلکه باندې توبه ایستلې وه. همدا وجه وه یو روایت کې لیکلي دي، وایي یوسف علیه السلام یو وخت زلیخا ته وویل چې ای زلیخا، ستا چې وخت زما سره څومره محبت و، هغومره محبت اوس نشته. زلیخا ورته وویل: ای یوسف، ستا په وجه باندې زما د الله سره محبت شو. کله چې زما د الله سره محبت شو، زما د زړه څخه د دنیا ټول محبتونه ووتل. او د دغه روایتو له مخې د یوسف علیه السلام درې اولاده د زلیخا څخه سوي دي: دوه زامن، یوه لور. د یوه زوی نوم یې افراطیم و او د بل زوی نوم یې میشا و، او د لور نوم یې رحمته بیبی وه، رحمته. افراسیم د دغه روایت له مخې د نون پلار و. نون د یوشع علیه السلام پلار و، یوشع بیبی نون علیه السلام. یوشع علیه السلام دا د الله تعالی د لورې څخه پیغمبر لیږل شوی و. د ده پلار نون نومېدی، نون د افراسیم زوی و، افراسیم د یوسف علیه السلام زوی و.
او رحمت بیبی دا د ایوب علی السلام مور و رحمت بیبی د یوسف علی السلام لور و او د دغه لور څخه د الله یو بل بهترین پیغمبر حضرت ایوب علی السلام زیږیدلی دی. خو دغه روایت چې د زلیخا نکاح د یوسف علی السلام سره سوی ده دا خبرې یادونه په قرآن کې نه ده سوی او په نبوي احادیثو کې هم د دې یادونه نه ده سوی چې د زلیخا نکاح د یوسف علی السلام سره سوی ده. تاریخي روایات دي. همدا وجه د بعض علما په کلکه دا خبره ردوي، وایي نه د زلیخا نکاح د یوسف علی السلام سره نه ده سوی، ځکه زلیخا خو هغه ښځه وه چې د زنا اراده یې وکړل. یوه داسې ښځه چې د زنا اراده یې کړې وي، بده ښځه وي، د دې نکاح د پیغمبر د شام سره مناسبه نه ده، نو په دې لحاظ باندې دا نکاح نه ده سوی. بعض علما بیا دغه تاریخي روایت ته ترجیح ورکوي او دا وایي چې زلیخا خو د ګناه اراده کړې وه، زنا ځینې سوې نه ده، بلکې یوه ناروا اراده یې وکړل، الله یې حفاظت وکړي، او بیا الله توبه قبله کړې ده، توبه یې ایستلې ده، د نیکو ښځو څخه جوړه سوې ده، د یوې نیکې ښځې نکاح د پیغمبر د شان سره هېڅ منافی نه دي. په هر صورت که نکاح سوي که نه یې سوي، څه د عقیدې د خرابېدو خبره پکښې نشته او څه د دین مسله ورباندې بنا نه ده. په هر صورت کله چې باچا ته دا خبره ثابته شوه چې یوسف علیه السلام د ډېرې اوچتې درجې انسان دی، نو په شروع کې لا دا ورته ویلي وه چې ای یوسفه، ته زموږ په دربار کې بیا نور ذلیل انسان نه یې، غلام نه یې، ته زموږ په حضور کې، زموږ په دربار کې آینده قوت والا او امین انسان یې. د دې څخه وروسته چې باچا ته دا ثابته شوه، نو تاریخي روایاتو کې راځي چې باچا خپله یوسف علیه السلام ته یو لوی تخت د سرو زرو څخه جوړ کړي، او هغه تخت لس متره جګ و، دېرش متره اوږد و. دا ټول تخت یې د سرو زرو څخه جوړ کړي، او بیا یې په دې کې د یاقوتو، زمرودو عجیب عجیب قیمت بها غمیان ولګول، او بیا باچا یو جشن جوړ کړي. د ټول ښار خلک یې راوغوښتل، او یو ډېر شایسته تک سپین ځلېدونکي لکه واوره داسې تاج یې جوړ کړي. باچا په خپل لاس باندې یوسف علیه السلام تر لاس ونیوی، او پر دې تخت باندې یې کښېناوی. هغه تک سپین ځلېدونکي تاج یې ور پر سر کړي، او د ملک ټولې چارې یې یوسف علیه السلام ته وسپارلې. باچا ولاړې کور ته ننوتې، بیا د همیش دپاره د کوره نه راووتې. ملک، واک، د خلکو صلاحیت، دا یې ټول یوسف علیه السلام ته وسپارل. باچا یې وټاکي، د ټوله مصر چارې یې یوسف علیه السلام ته وسپارل. په هر صورت دا د یوسف علیه السلام خبره وه تر دې ځایه پورې. د یوسف علیه السلام په دې خبرو کې څو د تدبیر خبرې نغښتې دي. یوه دا چې یوسف علیه السلام چې کله یې باچا د ده براءت ثابت کړي، ده یو دم دا خبره وکړل، وما ابرئ نفسي، زه د خپل ځان پاکي نه ثابتوم. د دې خبرې صدا خبره معلومیږي که چیرې د یو چا د ګناه څخه حفاظت وسي، د ګناه څخه خلاص شي، په دې کار به دی فخر نه کوي چې ما ته خو د ګناه زمینه سازي وسول، ما مګر ما ګناه ونه کړل، په دې کار به دی فخر نه کوي. په دې وجه باندې چې دا ورکړه د الله ده، که چیرې الله ونه غواړي، نو د هر انسان سره نفس ملګری دی. ان النفس لأمارة بالسوء، د هر انسان نفس انسان په بدی امر کوي، او که چیرې د چا څخه ګناه وسي، هغه ته به هم د زلالت په سترګه نه ګوري، دعا به ورته کوي، دعوت به ورته کوي. د ګناه څخه خلاصېدل، تقوا کول، دا د انسان ذاتي کمال نه دی. دا خبره د دې آیات څخه معلومه ده. دا خبره معلومه ده که چیرې دغسې د یو اسلامي حکومت وظیفه چې د خلکو حقوق پکښې پایماله کېدل، او په تا پوره وه، بل سړی موجود نه و، په خوله یې وغواړه، واجب ده ورسه، صرف دغسې لیکلي دي. او همدا ډول شیر چې یو څوک مالي ټاکي، دا دوه صفات به پکښې پیدا کوي، او داسې نور د تدبیر خبرې هم پکښې شته په دې واقعه کې. راځو د آیات ترجمې ته. الله جل جلاله فرمایي، وای یوسف علیه السلام خبره چې روښانه شول، یوسف علیه السلام داسې وویل، وما ابرئ نفسی، زه تبریا د خپل نفس نه کوم، زه د خپل ځان ذاتي کمال نه بولم چې ما د ګنا ځان ساتلی دی، بلکې الله ساتلی یم. ان النفس یقینا النفس دی لأمارة بالسوء، خامخا امر کوونکی دی په بدی سره. الا ما رحم ربی، مگر
هغه څوک چې زما رب رحم ورباندې وکړي، پر چا چې زما د رب رحم وي نو هغه کس ممکن چې خلاص سي. که نه هر انسان د نفس سره ملګری دی او نفس یې امر کوي په ګناه او په بدی باندې. ان ربي یقینا رب زما چې دی غفور زیات بخښونکی دی، رحیم زیات رحم لرونکی دی. دا خبره چې وکړه د باچا قاصد رالی یوسف علیه السلام او ویې ویل وقال الملك اتوني به وقال ویل الملك باچا ایتوني راتل وکی ومات به پد یوسف علیه السلام سره استخلصه چې زه یې خاص کم لنفسی خپل ځان لره خاص مشیر ای جوړ کم خاص مشاور ای جوړ کم. فلما کلمه فسهر کله چې یوسف علیه السلام د باچا سره خبرې وکړې قال ویل باچا انک یقینا ته الیوم نن ورځ لدینا زموږ په نیز باندې مکینون قدرت والا یې واکمن یې امین امانتدار یې. دا هغه مهال چې یوسف علیه السلام دوې دعاوې په زندان کې وکړې، یوه خبره د محبس پر دروازه ولیکل او بیا شاهي دربار ته رانه نواتی، بل دعا یې وکړل بیا د باچا سره مخ سو، باچا د ده د زړه د ډاډ دپاره دا خبره ورته وکړل انک لدینا مکین امین، ای یوسف ته ورخطا کېږم ستا برعت ثابت دی، آینده به داسې نه وي، ته نن زموږ په وړاندې قوت والا او امانتدار انسان یې. نو بیا چې کله د خوب تعبیر بیان سو باچا پوښتنه وکړل چې دا تدبیر به څوک کوي، دا کار به څوک پر غاړه اخلي د دې دومرې لوی لوی کارو. قال اجعلني على خزائن الارض قال ویل یوسف علیه السلام اجعلني ما وګرځوه على خزائن الارض پر خزانو د مځکو باندې انی یقینا زه چې یم حافظ زیات ساتونکی یم عالم زیات علم لرونکی یم. زما سره د دې علم شته چې څنګه دا مال او دا غله دانه مصرف سي، او زه په پوره ډول باندې د دې مال ساتنه هم کولی سم، بې ځایه به راڅخه نه ځي. وکذلک مکنا لیوسف فی الارض یتبوأ منها حیث یشاء. وکذلک په دغه ډول باندې مکنا موږ ځای ورکړي یوسف یوسف علیه السلام ته فی الارض په مځکه کې یتبوأ چې ځای نیسي منها د دې مځکې څخه حیث یشاء چیرې چې یې خوښه سي، د ټول ملک چارې مو ده ته ورغاړې کړلې. نصیب موږ رسېدل کو برحمتنا په رحمت خپل سره من هر هغه چا ته نشا او چې زموږ خوښه سي، ولا نضيع موږ نه ضایع کوو اجر المحسنین مزدوري د نیکانو، ولا اجر الاخره مزدوري د اخرت چې د خیر دا بهتر ده، للذین هغه کسانو لرا آمنو چې ایمان ای راوړی وي، وکانو او دیوی یتقون د الله څخه بیریږي. یوسف علیه السلام ډیر زحمتونه وکالل، نیک انسان و، الله عز وجل په بدله کې د ملک بادشاهي په دنیا کې ورکړل، او د چې کومه مزدوري د الله کړې ده د الله په وجه باندې زحمت ګاللې دي، دا هغه بدله هم الله جل جلاله په آخرت کې ورکوي، هغه هم ضایع نه شي. دا چې بیا وروسته څه پېښېږي په راتلونکو آیاتو کې الله جل جلاله